پروگرام کې هر کله قدرمن غوډونکو د شانګلې اجمیر روډ د عدم تعمیر خلاف چې دی ولس احتجاج شروع کړی کې خبرو ګرو شانګلې په اړه باندې د غزې چې کوم مقامي ډیډران دي ام ان اس دي ام بي اس دي غل ویل وی داوی چې دی هغه کوي ولې تیر یو کال نه دغه سړک منځوري شوی دا خو بیا هم په دغه سړک باندې کار چې دی تر اوسه پورې شروع نکړی شو هم دغه خلاف چې دی ولس راوتلی دی او وتلی دی او غو احتجاج کړی دوه ګڼو پورې مین روډ چې دی هغه بند کړی او دوی دغه ناراضي کوله چې ترکمه پورې په سړک باندې کار نه شروع شوی تر هغه به موږ دغه احتجاج چې دی هغه جاری ساتو غدرمنو په دغه ورمانه تفصیل خو دا وخت زموږ همکار سرفراز خان زموږ سره د شانګلینا ټلیفون لارې موجود دي دا غنه تفصیل خو چې دغه سړک منځوري ورکه شوی دا نو ولې چې دې په دغه باندې کار به شروع کیږي او دغه زموږ ور څوک دی وایا د دغه علاقې چې کوم ام ان ایز ام پی ایز دي کوم منتخب غړي دي هغوی په دې ورمانه باندې سوي جی سرفراز خان دا اوس پروګرام کې هر کله وایو مننه سرفراز خان د اجمیر روډ ولې نه جوړیږي او دغه خلک چې یو کال وړاندې چې دغه منځوري ورکه شوی او بیا به هم چې کار چې د تعمیراتي غنه شروع کیږي بالکل دا کروڑا اجمیر روڈ رقم چې 38 کیلومتر روڈ دے دا ورلڈ بینک دا پروجیکٹ دلان دی منظور شوی دے په فروری 2024 کې دې باقی دا افتتاح شو او وخت دې وزیر اعظم کوم صلاحات او انجینر امیر مقام دا دې روڈ اکر پرانی سکڑے او دا دوار با یو لس کروڑ روپو پلاگت باندے دا دا روڈ اوی چیر کار با پیشورکو خود بدا مرگا تر اوسه کوم ټیکادار چې کوم کمپنی چې د حقا صحیح په دې باندې کار لا شروع کړی نه دی صرف مشینری ورته مو کړی دا کار لا اوس پورې شروع نه دی تقریبا یو کال چې دا روډ د ځان کار دی هم په دا روډ باندې کوم د شانګلې د سیلګرې زینې دی کا پرمانډا دا سي برج باندې چې دا هغه ته هم په دا روډ باندې تک را تکی او دا د کانا تقریبا 15 یونن کونسل چې هم په دا روډ باندې راځي دا روډ ډېر وخت نه خراب پروت دی خو اوس پورې په دې باندې کار شروع نه شو په دغه حوالی سره بیګا په شانګله کې ډېر غټ احتجاج شوی چې په زرګونو تنان د چا مشرې چې محمد نعیم خان ایډوکیټ چې چیرمن دی د کانا ایکشن کمیټه دغه اندرزیب خان متوکل خان د انتینا وقار احمد خان او ذوالفقار خان جاوید خان په شمول زرګونو کسانو جی روډ بند کړی او دا وختونه کول چې را په دې روډ باندې زر تر زره کار شروع شي د دې وینا وه چې روډ منځو شوی د خوست پورې په دې باندې کار چې هغه نه دی شروع شوی نو دوی د حکومت نه هم دا غوښتنه وکړه چې زر تر زر په دې روډ باندې کار شروع شي او د دې نه وروسته بیا کوم اسسټنټ کمشنر چې شانګلې هغه او نور سرکاري انتظامي والا دوی سره مذاکرات وکړل او دوی ته دا باور ورکړ چې په دې روډ به درې څلور ورځې کې کار شروع شي او مشینري چې دغه دا خاص کمپنۍ ته هغوی حکومت چې نور مشینري هم راوستلی شي او په دغه روډ باندې کار شروع شي د سره سره په صوبای کمله کې له شانګلې کوم ام پی اے د محمد رشاد خان نو تي اپوزیشن کوم لیډر چې ډاکټر ابا دا هم وخت وخت دی باندې په صوبای کمله کې आवाजونه چې پرې خو ته پرې په دغه روډ باندې کار کوي عمل شي نه جی سربراز انداز خبر وکړه د صوبای سمله کې اپوزیشن لیډر چې دغه आवाज پورته کوي د وزیر اعظم صداکار چې دغه आवाज پورته کوي بیا په دغه باندې ولې کار نه شروع کیږي صوبای حکومت خو بیا بیا چې دغه دعوی کوي په شاګله کې سیلګریز مقامات یو هغه ته موږ ډیر زیاته وده ورکړي نو سړک نه جوړ په کمزای کې البته سو د سیلګری ته چې هغه ته ورکړي تاسو سره ګامونه دی په دغه علاقې کې غستې شوی سیلګری ته د وده ورکول لپاره چې سړک نه دی جوړ زه په تاسو دا ونه چې د ګرې کوم د مقامات چې هم په دغه روډ باندې هغه راځي برج باندې کوم روډ چې د اتیا کروڑ روپو په لاګت باندې هغه هم کار ټول شي واه روډ هم چې نیمګړی پروت دی اوس په دې باغ باندې بالکل کار نه شي خلک چې هم دغه ګرمې په موسم کې خلک پیدل دغه برج باندې ځي د اتیا کروڑ روپو په اجر دغه باغ باندې اوس په کار نه شي بل د کاپر باندې کوم روډ چې په باندې 55 کروڑ روپې کې د کایس پروجیکټ دلاندې 55 کروڑ روپو پروجیکټ دی واغه هم تقریبا 2 کیلومتر روډ وکړل شي دا ټیکادار دې غیر دی په شانګله کې دا چې په دغنونو روډ ورلې چې په باندې اوس پرې کار کې تر تر شي نه دی ټیکادارانو اډوانس پیمنت وکړل هم په دغه روډ باندې کوم کروڑا اجمیر روډ چې په نو احتجاج دون غدا هم وي چې په دغه روډ باندې 62 کروڑ روپۍ چې دی هغه مولاجه شه اډوانس کې وکړل شي دي کو ټیکادار بالکل دغه طرف توجه نه ورکړي او د احتجاجونو باوجود بار بار خلکو احتجاجونو ورته مخ کې یو څه کمیټه اورو مې احتجاجونو ورکو وڅ پر یو کار نه دی جی سرفراز خان تاسو خبر وکړه اتیا کروڑا 55 کروڑا یو لس کروڑا دوش پیته کروڑا روپیا چې دی هغه وتلې ټیکداران وغوښتي داسې نه چې دغه منصوبې په کاغذونو کې چې دی هغه مکمل کړی شوی هم یو خلکو چې دی ټیکداران هم پیسې غستي یو زموږ حکومت او دغه واکمن چې دی هغه ته به خبره نه سي یا په دوی شامل دي چې دوی په کې هم خپل حساب غستي بالکل پرنه چې ځکه کوم دا مطالبه هم وکړه چې را څنګه په شانګله کې دا په یوټیوب باندې پیسې وخت لکې یو روډونه نه جوړې دي دا مطالبه هم وکړه چې شانګله نه صبح سملي کوم مبران چې یاوینه
یاره تاسو کوم نه کې په دې هوایي سره موارد چې په دې څنګه دا پروژه اوس پورې عملي نشو په دې وخت کې شي جی ډیره زیاته مننه سرفراز خان د ټول تفصيلات راکوله پر جی قدر ملک دونکو دغه تاسو واوریدل چې په شانګله کې د کړونو روپور سړکونه چې دغه منظور کړی شوی دی د زینو کال مخکې منظور ورکړی شوی دی زینو شپږ میاشتې مخکې منظور ورکړی شوی دی او د زینو اډوانس پیمنټ چې دغه هم شوی دی ولې سړکونه چې دغه اوران پراته دی ولس چې دغه په احتجاج باندې بلخوا په صوبایي اسمبلی کې چې د اپوزیشن لیډر هم اوازونه پورته کوي ورسره د وزیر اعظم صلاحکار امیر مقام صاحب چې دغه په وفاقي کچ باندې هم اوازونه پورته کوي خو دا معلومه نه ده چې دغه منصوبې او دغه پیسې ټیکداران چرته وړي آیا په دغه کې څوک شریک دي پکار د چې دغه صوبایي حکومت او دغه احتساب چې کومې ادارې دي په قامي کچ باندې په صوبایي کچ باندې په کار ده چې هغه دغه نوټس واخلي او شانګلي ولس د سره سیلګریز مقاماتو ته چې دغه په فوري توګه باندې سړکونه چې دي هغه جوړ کړی شي قدرمنو تک بکو جنوبی وزیرستان طرف ته عطایي ډاکټرانو په جنوبی وزیرستان کې هم موجود دي څنګه چې د صوبې په نورو ضلعو کې عطایي ډاکټران چې دي هغه د ولس د ژوند سره چې دي هغه لوبه کې هم دغه شان دي جنوبی وزیرستان کې تېره ورځ یو افسوسناکه واقع چې دغه مخته راغلی دا چېرته چې یو د جی کلینک کې عطایي ډاکټر چې دی د یو ماشومې غاښ ویستلو دغه غاښ ویستلو وروسته د هغې ماشومې وینه چې ده هغه نه ده بنده شوې او دغه ماشومه په حق باندې رسېدلې ده دغه افسوسناک واقع په اوله باندې نور تفصیل اخلو د خپل همکار نور علي وزیر نه جی نور علي وزیر تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مننه عدنان صاحب خوشاله اوسئ جی نور علي وزیر څه واقع مخته راغلی دغه ماشومه د اتو کالو ماشومه چې ده هغې غاښ ویستو او دغه بیا څه واقع مخته راغلی لږ تفصیل راته راکړئ مننه جی لکه څنګه تاسو وویلل چې نن چې کوم یو افسوسناکه پېښه رامخته شوې ده د فاطمه په نوم باندې اته کلنه جنۍ چې کومه ده هغه ډاکټر ته وړکړې شوې وه عطایي ډاکټر ته نو هغې وخت کښې د غاښ مسله وه یعنې غاښ یې وکښلو نو هغه هغه د غلط علاج یا د مقصده چې غلط اکویپمنټ استعمالولو په وجه باندې هغه چې کومه ده سیه ورکړه نو عدنان که وګورو په جنوبي وزیرستان کې د سیحت په اړه باندې وخت په وخت باندې داسې پېښې داسې رپورټونه مخې ته راغلي دي چې دلته کې د سهولت د سیحت په اړه باندې د سهولت نشتوالی چې کوم دی هغه ډېر زیات دی دلته کې د عطایي ډاکټرانو چې کوم دی نجي هسپتالونه دي یا کلینک دي په هغې باندې د ذلي انتظامیه یا مقصد چې کوم ډرګ انسپکټر دی هغې لخوا هېڅ قسمه چیک اینډ بیل چې کوم دی په دې باندې نه ساتل کېږي دلته که وګورو په وزیرستان کې اکثره چې څومره دلته کې پرایویټ نجي هسپتالونه دي په دې کې مقصد دی چې یو قسم داسې زیاتی روان شوی دی چې مریضان چې کوم دي هغوی نه تر پوزو راغلي دي هغه وجه هم دا ده چې دلته کې اکثر ډاکټران په سرکاري هسپتالونو کې ډپټي هم کوي بیا دوی د پرایویټ هسپتالونو کې چې کوم دي هلته هم کښېني یعنی زیاته ترجیح دوی د پرایویټ هسپتالونو ته ورکوي او په سرکاري هسپتالونو کې د ډپټي چې کومه ده هغه کمه ثبتي نو په دې چې کومه افسوسناکه پېښه رامخته شوه اته کله جنۍ چې کومه ده هغه سیه ورکړه نو هغې نه بعد ذلي انتظامیه چې کومه ده هغه هم په حرکت کښې راغله چې کوم نجي کلینک وو هسپتال وو په هغې باندې چپه ووهلله هغه یې سیل کړلو په مکمله توګه باندې او هغه چې کومه جنۍ چې کومه ده سیه ورکړې وه هغې چې کوم لویکین دي هغې سره همدردي اظهار هم وکړو هغې نه علاوه دوی د چې کوم په دې پېښه کې ککړ چې کوم عطایي ډاکټر وو هغې خلاف اف آی آر هم وکړو اف آی آر هم ورکړی دی دوی د وایي چې دغه به قانوني کاروایي چې کومه ده هغه به ترسره کېږي خو عدنان دلته که خلک چې کوم دي هغه اندېښنه لري دوی هم تشویش اظهار کړی دی چې صرف دغه پېښه نه ده دا رقم پېښې نور هم اکثر کېږي دلته کښې چې کوم یعنې غیر تجربه کار چې کوم عطایي ډاکټران دي یا کلینکس یې خلاص کړي دي هغې دپاره یو داسې رولز یو داسې طریقه کار نشته چې دوی دې هغه خپل چې کوم سیستم دی هغه سیحت په اړه باندې هغه بهتر کړي نو دلته که وګورو د ذلي انتظامیه یا د ډېره زیاته مننه نور وزیر د تفصیلاتو راکولو لپاره جی قدرمن کتونکو دغه تاسو ویل چې کله اته کلنې ماشومې چې دی هغې د ژوند نه لاس وینځو نو بیا وروسته ذلي انتظامیه چې د هغه اکشن واغستو دغه نه وړاندې په کار ده چې هیلت کیر کمیشن انتظامیه چې د هغه په ټولو ضلعو کې دغه څومره چې عطایي ډاکټران دي د هغوی خلاف چې دی هغه اکشن واخلي د هغوی کلینیکونه دي دوکانونه دي میډیکل سټور دي میډیسن سټور دي لیبارټریان دي هغه دې سیل کړي د دې نه وړاندې چې نور خلک چې دی هغه د ژوند نه لاس وینځي قدرمنو پروګرام کې موږ سره نور موضوعات هم شامل دي خوښ شوی دی وړی شانتې دمې تاسو مشرق ټی وي سره